بسم الله الرحمن الرحیم. لفتح وروسته لمړی ځل چې د باګرام زندان ته راغلی، د باګرام بیس ته دا هغه بیس ده چې د نړۍ امپراتوران دلته راوځای شي وو. د امریکانو ټول وحشت چې په افغانستان کې کړی د په څلور دېرش ولایتونو کې مرکزیت په دغه د باګرام بیس و. دا هغه بیس د لومړنی ګیټ ده. دلته د امریکانو پاتې شونې هغه ټانګونه چې په همدغه ټانګو په واسطه باندې افغانان وژل او زموږ کلي او کورونه یې بمبارول. د باګرام بیس یو له هغو بیسونو ده چې د نړۍ پرمختللي ځواکونه دلته اوسېدل. دلته د امریکانو په شمول د نړۍ ابرقدرته ځواکونه په دلته اوسېدل. دا هغه زنده بیس ده چې د ده په هوا او په مځکه او ټول امنیت یې کاملا محفوظ و. د امریکا څومره ولسمشران چې تیر شوي دي هغوی دغه زندان ته راتلل، دغه د باګرام بیس ته راتلل. نو زو مخکې زندان ګورو، د دوی وحشتونه، د دوی ظلمونه، د دوی ټکنالوژي، د دوی هر څه پرمختللی. دا هغه بیس ده چې تقریبا تریلیون ډالر په دغه بیس باندې مصرف شوي دي. دا هغه بیس ده، یو له هغه بیسونو ده چې له دغه بیس نه به دوی ټوله آسیا کنټروله. نو الحمدلله نن د اتلو غازیانو د اجتهادي ګزارونو، د مجاهدینو، د د د د د د شل کلن جهاد له برکت نه د دې بیس په شمول ټول افغانستان آزاد شوی ده. هغه نړۍ، هغه زبر ځواک چې شل کاله په افغانستان کې وحشتونه، ظلمونه او خلک سکنجه کول، د ملل متحد په شمول ټول بشري سازمانونه په دغه وحشتونو، په دغه ظلم، په دغه بربریت باندې تر اوسه پورې خاموشه دي. تر اوسه پورې نه ملل متحد، نه کوم نړیوالې رسنۍ، نه کوم بشري سازمانونو د امریکایانو د نړیوالو په عموم کې هغه څوک چې په افغانستان کې په اشغال کې دخیل ول له دغه وحشتونو نه پرده نه ده پورته کړې. دغه پنجرې چې تاسو ګورئ د یو یو کس دپاره جوړ شوي دي. په هر یو خپل لمبر لیکل شوی، دوی ته ډوډۍ، جامه، هر څه له دغه پاس ځایونو نه ورکول کېدل چې موږ به تاسو ته وښیو. دا یې دومره ذرې جوړ کړي دي د یو انسان دپاره چې هغه وسایلو نه لري. داسې زندان ته ضرورت څه شی ده چې تې په دې زندان کې اچوي؟ خو تر اوسه پورې ټول بشري سازمانونه په دغه ظلمونو، په دغه وحشتونو باندې خاموشه دي. د کابل د فتح تقریبا پنځه میاشتې کېږي، یوه رسنۍ، یو نړیوال سازمان، نه د ملل متحد کوم غړی، نه کوم نماینده راغلی او د امریکانو له جنایتونو، له وحشتونو نه پرده پورته کړې. دا یو له هغه زندانیانو نه دي چې په همدغه زندانو کې ساتل کېدل. دا د دوی دغه سپین ږیری پوخ عمر والا سړی هم په همدغه زندان، په همدغه پنجرو کې ساتل کېده. دا هغه کسان دي، نمونه یې موږ تاسو ته وړاندې کوو چې دا دلته موږ ته د زندان کې مسؤلینو راکړل. په دې زندان کې اوس طالبان چې نړۍ د شتګر او وحشتګر بولي، د بشر د حقوقو ناقضین بولي، په دې ټول زندان کې یو زنداني نه لري، نه سیاسي بندي لري، نه کوم جنایي بندي لري. نو اوس تاسو وایئ چې د بشریت دښمنان څوک دي، د انسانیت دښمنان څوک دي؟ دغه زندان د څه شي دپاره جوړ شوی و؟ دا زموږ په خاوره کې جوړ شوی. دا د امریکا کومه جزیره نه ده، دا د باګرام بیس ده. زموږ په خاوره کې یرغلګر راتلل، زموږ معزز دغسې مظلوم افغانان د دغه زندان د تورو تمبو شاته په دې اچول چې دوی د امریکانو اشغال نه منه، وحشت نه منه، د دوی ظلم نه منه او د دوی کرغیړنه او لوڅ او بربنډه دیموکراسي نه منله. زندان نورې صحنې هم تاسو ته ښیم. زندانیان نشته، خوره مجدونه هغه ده زینه. دا د دغه زندان بله هیڅ لار نشته د لاندې طرف نه. په دغه طرف به ورځې، دلته یو چوکۍ ښایي ده، جال ده، له دغه طرف به ده کې دغه لاره چې ده دا بلې خواته تللې ده. یعنې دغسې د دوی تقریبا دیرشو پورې داسې خونې لري که نه چې په هغه کې زندانیان اوسېږي. په دې هره پنجره کې یو یو کس افغانان دلته ساتل. چا ساتل؟ امریکایي یرغلګرو، امریکایي وحشانو، درندې صفته خلکو. نن هغوی موږ ته انسانیت ښیي، نن هغوی د بشریت نارې وهي، موږ د بشریت ناقضین بولي.
په دومره وحشتونو په دومره ظلمونو کې چې بیلګې دلته موږ سره پاتې دي پولی چرخای دی دوی نور شخصی زندانونه او ګونتانامو هغه خو په ځای پرېږده صرف د باګرام د زندان د وحشت نمونې تر اوسه پورې پټ ساتل سوی دي چې دا د افغانانو په حق کې لوی ظلم ده بشریت د دغه مجرمین محکمې ته راکاږي موږ د بشریت ناقضین نه بولي رادې شي اوس د همدغه پنجرې وګوري همدغسې ازادې پرتې دي دا د دوی د وحشت یوه نمونه ده موږ به یې پیړۍ پیړۍ دا یاد ساتو د دوی وحشتونو او ظلمونه او هغه خلکو ته وایو چې تاسو وایئ چې طالبان په ناحق ول د امریکایي اشغالګرو په وړاندې جهاد د دوی جهاد نو هغه مفتیانو ته وایم چې یو وارې راشئ د باګرام له دغه وحشي او کرغیړن زندان نه لیدنه وکئ دلته هغه اتلان اوسېدل چې خپل د میندو د خویندو د ازادۍ په خاطر یې جړه کوله هغه خلک په دې زندان کې پراته وو شیخان پراته وو پکې بشریت ړونده امریکا ړونده ملل متحد دلته ظلمونه کړي خپل د ظلمونو د وحشتونو د پټولو دپاره هیڅوک نه دي راغلي چې دغه وحشتونو بیلګې نړۍ ته وړاندې کړي راځه دغه بار نه لار ده دغسې به بندیان دوی کته کول او هر شی له باره نه ورکوو هغه خانیم تاسو ته ښیو او بندیان به چې راوستل دلته به یې لمبول پاس هغه به خپلو خونو ته لیږل فکر کوم په ټول هغه کې بلاک هم دغه یو تشنه دا د دوی اتاقونه دي راشئ نړیوال د بشریت نارې وهي دلته به یو عالم د دین یو مجاهد یو شیخ الحدیث په دغه ځای کې زنداني وو چې نه فرش لري نه کوم نور امکانات لري دغه د بدرفت ځای ده ښه ورته وګورئ زه رسنیو ته وایم زه نړیوال بشري سازمانونو ته وایم زه ملل متحد ته وایم چې تاسو موږ ته د انسانیت درس راکوئ دغه وحشتونه مو د څه شي بیلګه ده دغه صرف دغه د بندي دپاره سهولت و چې په همدغه ځای کې به یې هم لمبل هم به همدلته اوسېده دغه یخ سمټ دغه یخ دیوالونه نور هیڅ شی نه لري بره دغه کمرمند دغه شیشه بره لګېدلې ده د دې په خاطر چې مجاهدین ازیات کړي له دې بره نه یې غټ غټ ګروپونه ورته لګول او همدغه ځایونه یې په لغتو په ځنځیرو ورته وهل سي تر څو دوی په ارامه خوب ونه کړي دا د نړیوال دوی موږ ته انسانیت اوس راښیي دوی موږ ته بشریت راښیي دوی موږ د بشریت ناقضین بولي جنرال صاحب دا تشناب نه دی هغه دوی چې اوبه خوشې کولې داسې یو غږ به یې وایکه چې بېخي غوږونه به یې بندول دا د یو یو کس دپاره ده وګوره دی خواته دا د دې دروازه ده د یو انسان د بندي کولو دپاره انسان ډیر کمزوری شی ده او په هر ځای کې ته کولی شې دا وګوره اول خو دا یوه دروازه دا شوله بیا دلته بله شیشهیي دروازه لګېدلې د هغه شاته بله پنجره ده دغه د دوی دروازه ده چې له دې جنه به یو څه شی ورکول چې دا یې په ژوندی پاتې سي دروازې ته وګوره دلته به یې ولچک کوه بندي به په دغه ځای کې په ولچک کې وده زنځیر به یې دلته اچوه دا وګوره دومره قوي ارڅه یې جوړ کړي دا یې د دروازه ده دا یوه نمونه درته وړاندې کوم دلته دیرش بلاک همدغسې دي چې دلته به د قرآن حافظان علما مجاهدین هغه څوک چې خپل د وطن د ازادۍ په خاطر یې جګړه کوله له صلیبیانو سره په دغه زندانو کې اچول او دوی موږ ته دا وګوره دا یې د دروازه ده دا او دننه اتاق یې وګوره دلته به بیا په دوی اوبه راخوسې کولې له باره نه به یې سپرې پې واچوله هر څه یې کوه دا نورې لارې نه لري بس دلته به یې چې زنداني واچوه عمر به یې همدلته تېرېده هر څه به یې له باره نه ورکوه ډاک او داس ماته هر څه بس په همدغه کمره کې و خلاص دا تاسو ګورئ وینئ دا ټول یوه یوه دروازه ده تر هغه سره د بلاکه پورې یو یو بندي په دې کې ساتل کېده چې نه یې غږ د باندې وځي نه لمر ویني نه کوم بل سهولت د درلوده بشریت مدافع اوس موږ ته بشریت راښیي دغه ټول چراغونه ده دا به د دوی په سر لګول دغه چراغونه وینئ دغه چې لګېدلی دا د دې پنجرو دپاره د دې په خاطر و چې بندیان خوب ونه کړي دا فل چراغونه دي هغه غټ غټ چراغونه هلته درته ښکاري دا د هرې پنجرې په سر یو چراغ د دې په خاطر لګولی و چې زندانیانو ته عصبي مشکل پیدا کړي او دا دومره تیز برخونه وو چې همدغه هرې خونې باندې و دغه څه شی ده
دا د غوغو په خاطر ورکول سي دبل بندي خبره وانه دغه ویني دغه چې پرو دلته دا په غوغونو کې ورکوس یاو دبل خبره وانه وري یعنی دوی تا عجیبه کوي دغه خوم شاید دا څه شي دی دغه اول کمرې ټول بس دا یو خاص کړی پنجری دا پښنا معلومات ته کې دی ته هغه پر جواب چې کو واره کوم دغه مرتاغه کو روح لا وروره دغه چې لګیدلې دي دلته کمرې ناس په دې هر باندې دی پاره دا به سلر وی ساته و او دغه وی دا کمرې دي او دلته کمرې باسته دي بیا به هر باندې دی هر خونې په سر دا ام دغه باندې خانه کې بدرفتم دوی کو جابی چای بهم کو هر څه په همدغه خونه کې او د دوی د پاره کمرې هم لګیدلې وي یعنی دا د انسان کوم حقوق دي چې تی ورکوي دا کوم زندان ده دا کومه بشر دوستی ده چې تا په افغانستان کې په دې شلو کلونو کې تیر کړ وس نه غاریم غګوي نو یو نمونه ده دا چې هیڅ قانون کې څو حق نه لري په باندې خانه کې د بندي په سر باندې په داسې حالت کې کمره ولګي چې هغه د جابی چای هم دلته کې ډوډۍ دیم دلته خوري مونږ دیم دلته کې تلاوات دیم دلته کوي ګنګل ته دا سالون نو ګنګل ته بیا لاندې نه راکېږي چې نو دغه لباس مو دلته دغه جمعه ورځ ده دغه کوم مجاهدین چې تاسو ګورئ دا دلته د زندان د کتلو د پار راغلي د دوی د وحشت د لیدو په خاطر په دې کې اکثره داسې خلک دي چې په همدلته بندیخانه تېره کړې اوس په فاتحانه شکل راځي له دغه نه لیدنه کوي سلام علیکم زاهد مولوی صاحب کوم یاد سلام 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 جوړه ملګری خیر ستړي ماشه زاهد کوم یاد زاهد ستړي ماشه یو دوه خبرې د زندان پر اړیکه کوو کې سیدا خدرمان انشاء الله دې عزتمن لره ستړی مې خو خیر دا بیا هم څومره وخت د دلته زندان تیر کړی دوه کال په دغه خونه کې دی وخت تیر کړی دا ښه دلته څه رقم څه کې دلته سره دلته به چې موږ په دغه کې محبس یا په پنجرو کې چې به کوم باندې به داخلاکي وکړي مشکل د دوی په استلا پر امریکانو باندې دغه پاشي شي ته بلې رقم امریکایي استلا باندې هغه چې به په پاشي بر بیا غل تر وستي ښه دلته بیا دته چې بیا راوستي بار به ډوډۍ پر بند کړی و یو رقم دغه ټغه ټ پنکې وی دا پنکې بردار دغه باندې بیا چالانه ولې کمرې م لګیدلې و پنکې چې بیا چالانه کړ دې بدون ژغ کوي لکه یو رقم مغټ ماشینه نه یو بشره پور کې دم ځکسه دا بدرې سلور ساته کوم چالانه دا شین هم در ما باندې خپل چالانه کړی دغه پټه او دغه لته به تاسو ډوډۍ هم خوړل په همدغه خونه کې به برته حیا دی وی غټ او تشم امتیاز ټول ټول شاندل یو همدل ته به منظم کوو قران کریم دی تلاوت دی پاره دوی در کوو څومره وخت قران شریف ګردو مرو په هر څونه کې دلته ماته بل بندي ویل چې د نیم سات دی پاره به راکو په دغه ځای قران شریف نو پنجرو کې و پنجرو کې خو دغه ځای زده درته دغه ځای د پاره ځکه غانواري مونږ ویل چې قران کریمونه دی باندې او یلته قران شریف نو ورکو دغه څه کوي اوس احساس کوي څنګه راغله دې زندان ډیر به خده خوشاله احساس کوي خپل شهیدان او خپل اتلان او څه پیغام لري دغه قرباني دغه د قربانیو برکت وو الحمدلله چې نن مونږ فاتحین دلته راغلي زندانو د مشکلاتو برکت وو او هغه طالب چې چالنګوټي سره نه پریخدن امریکایی اصلی ان فور او راکټ سره راغلی دي دا د امغه د قربانې نتیجه تاسو د تکلیفونو نتیجه دا الله درته کوي په دې زندان کې منجان موږ دا فکر نه کوي چې موږ بخلاص او چې موږ د زندان مشکلات ته وکړو یا د امریکانو قوت ته موږ په بندګۍ فکر دا فکر نه کوي چې یو وخت خلاص ولکه یو دریاب ته چلوي دا فکر به مکوې الله خدرمان انشاء الله دې ژوند دی خیر تاسو ژوند ته سلام اوس مبارکي درته وایي مبارکي درته وایي دغه لته به هم زندانیان ساتل کېده سمره چې زه خبرم د دې په سر باندې وایو لوی زنجیرو بیا بیا هغه کشوه سترسو بندیان خوبونه کی کنه او لمدغه جینه بدل ته امریکایي عسكر بیا په دی اخره کې داخلي غلامان د امریکانو ایجنټان هغه په همدغه پنجرو ګرځي دلته بلان دي علما
بندیان او دلته به یو صلیبای ګرځید لاندې به یو عالم دی د دین یو حافظ دی قران غوی به تلاوت دی قران کریم کوه یعنی دوی په هر شکل چې کېدل دا بندیان اسکنجه کول ترسو دوی له د دوی په وړاندې له مقامات او له جهاد نه لاس واخلي خو الحمدلله لامدغه زندان نه داسې زندانیانو چې دوه واره بندیان شوي دي په دریم وار د جګړې ډګر ته تللی د شهادت جامې نوش کړی دا د موږ د افغانانو دپاره د نړۍ د مسلمانانو د افتخار خبره ده زنجیر به دلته کش کوه دا زنجیر یو دغه دا رقم شو بلاک په نامه ورته وای هلته بل ځای اردو وه دغه د امنیت وه پر دې خو دغه آینه پرته ده دغه نه پرکشېده مخال دربای جوړ او پر هغه بل باندې بیا کله زنجیر کشو کله به د اوسپینې سرپوښتې سطل و دغه بیا ګیلوی ټول بیې له خوبه وویستو یو وخت کې داسې وخت هم رالی سي ما ورته وویل ما دغه بندیان خو مو بس سوله تاجد ته م راپاڅوم مال صحیح ده ډېر بزرګان ډېر بزرګان یس په دې خاطر بس الحمدلله خدای پاک دا تیاری ختم کړلې او نور به د آباد دپاره د افغانستان طرف ته څوک کاږه ونه ګوري بل فرض که چا کاږه کتل د امریکانو د روسانو له هغه نه مخکې د انګریزانو تاریخ ته وګوري داسې کیسه به هم پېښ شوي چې په دغو غټو په بلاکو کې په دوو پنجرو کې به د نن څلور دېرش کسه اوسي کوم وخت به مجاهدینو شورش شروع کوي د دوی به نور څه په وس نه و پر هغه سپریانې به یې سپرې به له همدغه هغه مجاهدین الحمدلله اسلامي و دغه ورسره و جذبار څه ورسره جاب نو په کراچیر په باندې وبو تو کړه الله پروته مجاهدین به د سهارام سور سپور بالا ول توبام د هیڅ نو کور مجاهدین به هیڅ نو کوي دا کور شین په نن کتار ته تیږي دا یو بیلګه د یغ زندانیانو زوزتی درته دسی وزه سای دا ټول مجاهدین راغلي دي دلته د دغه زندان او دغه وحشتونه لیدنه کوي نن د جمعې ورځ د منګم چې د اول قرول ترال نو بیروبار زیات نو دا راځي دوی دا د دوی وحشتونه ګوري د دوی ظلمونه ګوري وینې په لوی تعداد کې مجاهدین راغلي دي څلور لارې ده حقوق بشر نه لري حقوق بشر څنګه پټه خو شل کال سیمه سمر د حقوق بشر مشروه تاسو به نه یاري دا د زندانیانو خالي دي دا پتلون یو عالم د دین ته یو شیخ الحدیث ته د رسول الله وارث ته دا خالي وراغوند دا وګوره دا کوس طالبان کوم بندي ته واغوندي نو دوی به پر رسنې کې بیا چیږي وګوره چې حالت طالب ظلم وکړه دا د دوی د ظلمونو یو بیلګه ده دلته به نو هغه بندیانو ته دلته ډېر به راحت و که نه دغه ښه ځای راحت هم نه و خو بیا هم خو مطلب له هغه نورو زندانو دا ورته جنت ښکارېده دا د زندان دروازه وګوره زرې په مرمۍ لګېدلی طبعا زندانیان دردېدلي و دی چې دا عین دغه دومره ځای چې له دې جینه نه زنداني وتلی شي څلور ګوتې ده دام زرې ده شیشه
دا یو بیلګه دی هغه زندان درته دا بوټونه دلته مجاهدینو په خپله جوړ کړي دي ښه دا وګوره او دغلته دا کتابونه دغه ورته وکړي دغه د کوم عالم ځای ده دغه دیني کتابونه دي دغه کتابخانه ده دمجاهدینو ته د بندیانو ته سبقونه ویلې او بارنه به دوی دغه خبیثان صلیبي لښکرې ده د دوی په سر ګرځې لاندې ټول دیني کتابونه دي دوی بیا وایي چې موږ وحشت نه ده کړی دغه ورته وښیه ده دغه کتابونه دي دغه جای ده او دغه پردې د دې په خاطر اچولی چې بره تاسو وینئ ډېر قوي ګروپونه لګېدلي دوی د دې په خاطر چې ځان ته لږه تیاره جوړه کړي او 15 دقیقې آرام وکړي نو دغه پردې اچولې بیا به دې صلیبیانو د هغوی مزدورانو دم له بره نه شکوه دا تارونه وینئ بار به یې بشکوه بیا به بندیانو ولګوه بیا به یې پېشکوه نو دغه د دوی بشردوستي ده دا د بندیانو کمبالې او لاسیانو تر اوسه پورې کوشښ کړي دغلته هم پرده اچولې دا وګوره دیوال هیڅ شی دروازه نه لري حیا دی وی دلته بلانور بندیان ورته کته دوی بدل ته بدراف کو دغه د لاس منځلو زایده او هم دغه ته دوی لمبل دغه غسل خانه ده دا وګوره دا د څلوېختو کسانو دی پاره پام دی چې ډوډۍ پام دی چې تشناب نه دروازه نه بل هیڅ شی نه هیڅ امکانات نه درلوده ځکه د باګرام ساحه څه ده دا ډیره تنگ ده په څلور او یا زره جربم ځکه کې د باګرام بیز جوړ سوی ده د بندیانو دپاره د تشناب یو سهولت نه و دغه د دوی د وحشتونو د دوی د ظلمونو بیلګه ده څنګه دا د هر بلاک د پاره د بندیانو د افتوی ځای دا ټول بلاکونه دي بیا دغه سی افتوی ورکړی ده نو دلته به لاس کوي نیم ساعت بس څومره به د دوی خوښه وبه وسته او دا وګوره داسې مې خاردار چې دلته لګولی ده دوی ته به دوی ګرځېده او دغه باره شیشي چې دي مخکې م درته یادونه وکړه دا ټول زری دي ضد زری دي دا څوک ماتولی نه شي امریکایانو چې څومره رسادو د افغانستان د څلور دېرش ولایتونو بیسونو ته د دوی نمایندګیو ته اشغالګرو ته ټول له همدغه مرکز نه و دلته غوښه تازه میوه هغه شیان چې بغیر له د یخچاله خرابېده ټول همدلته له همدغه جنبه بیا نور ولایتونو ته او د خپلو بیسونو ته لیږل او د باګرام اکمال ټول له همدغه جینه کېده دا د باګرام په خوا کې
جوړ شوی داسې ځای ده چې په غذاف مصارفو باندې جوړ شوی ده. تقریبا سلګونه خونې لري او لاندې ډېر غټ غټ حالونه لري د میوه او د دغه شي د سټور کولو دپاره. څومره اوږده ده؟ بیخي بیخي دا آخر ته ده. ګلان کریسمس په کریسمس یې مونږ نه پوهېږو خو بس هر شی ډسمس سن دا به دوی زیر فرانیانې وي که نه څه دا نامې بیا پسې څه شی ده کارتن بست دا د امریکانو نه اشغالګرو ځواکونو نه بس دا شی پاتې شوی ده. دا وګوره نه دلته کارتن بست هر شی ته پاتې ورسه لاندې کمره واچوه دا خونه دې چې نه ښکاري دغه یخه خونه ده. دا تاسو ښه وینئ ویډیو کې دلته به میوې په دغه جالونو کې پراته وو غوښې به وي هغه مرداریانې به چې دوی خوړلې هغه ټول همدلته سټور کېده او له همدغه جینه دا ډېر لویه فاصله کې دا خواته که ښکاري ویډیو کې دا شپږ سوه جریبه کې ده. دغه جینه به د ټول افغانستان اکمالات کېدل د خوراکه موادو الله پاک دې همداسې پاتې کړ او دا خبیثانو تښتېدل. وګوره وخواب صاحب ډېر پاک سوه جریبه ها خواته چی شی نشته د تیبه لاندې کوس دغه هغه کریسمس د دوی اخترونه نه وو هغه دپاره دا هغه د دوی ګفټونه دي. دا وینې د امریکایانو نه پاتې دي چې دغه کې به تحفې وې. دا وګوره دا به کریسمس ورځو کې نور دوی پروا نه درلودله. دا وګوره دا ټول د امریکانو پاتې شوني دي. دا وینې دا هغه هغه د فیتې چې دوی ته هغه کوي په افغانستان کې به د سرو وینو سیلابونه روان و دوی کریسمس یې کولې دي چې دلته به امریکایي اشغالګرو ته دلته خو دوه پنځوس هیوادونه اشغالګر راغلي وو بیا دوی خپل هغه د زنا دپاره د عیش او عشرت دپاره په دغه کمرو کې جنکۍ ساتلې بیا به له همدغه جینه نورو ولایتو ته لیږلې. دا ډېر داسې لوی غټ غټ قطارونه دي دوه دوه چاته کانټینر ایښودل شوي دي بیا دې کې اتاقونه جوړ شوي یا اتاق د نمونې دپاره درته ښیو یعنی دلته امریکانو څه څه ونه کړل او دغه ټول جرمونه رسنیو پټ کړي دي نړیوال سازمانونه حقوق د بشر هومن رایټس په نامه باندې دا ټول بشري سازمانونه په دې ګونګ دي دغه د دوی جایونه دي او دغه خونې دي چې دغه کانټینر څه ده دغه دې طرف خونه ده دغلته تشناب ده. تاسو ولیدل چې د بندیانو دپاره دوی څه کړي وو او د خپله عیاشیو د فاحشو دپاره دا یې د شوی دا کموټ هغه غسلخانه دا د هر نجلۍ دپاره دلته به دوه دوه یا درې درې جینکۍ ساتل کېدلې بیا به له همدغه جینه نورو ولایتو د فلیپین وې د هند وې د مختلفو هیوادونو فاحشې به دلته راتللې د جینه بیا امریکایانو نورو ځایو ته لېږلې. دغه کانټینرونه چې دي دا ټول په دې کې د دوی دا فاحشې اوسېدلې اخواته نور ډېر لوی ځایونه لري لکه دا د باګرام له بیس نه وتلی تقریبا یو کیلومتری کې دغه ځای ده. نو په دغه ساحه کې دا د دوی د خوراکي موادو د شراب او هر څه په دغه ځای کې او له دې ځای نه به دوی تقسیم کوو. نو دلته په تیرو شلو کلونو کې یو افغان هم دلته نه ده پرېښودل شوی تر څو چې امریکانو خپل تړتک له دې ځینه بار کړه مړې سترګې له دې هېواده وطنو دا ځای بیا پرېښود.